چلو مهم خبر درکو مالکان سخاکوټ کې د 350 دکانونو خالی کولو باندې حالت ناسازګر شوی دی انتظامی لخوا نفری او اکسیویټر را رسیدلی دی مالکان متحده ټریډ یونین لخوا مزاحمت روان دی او د مارکیټ مالکان په مفاهمت باندې راضی نه دي په دې اړه د علاقې مشرانو د انتظامی سره په سخاکوټ تړنې کې خبرې اترې روانې دي د مالکان تاجرانو دکانونو بند او لورستو راجم شوی دی تاجرانو له صدر بینا ده چې د عمل سره 350 خاندانونه بیروزګار شوی دي خبردار کو مالکان سخاکوټ کې 350 دکانونو خالی کول باندې حالت ناسازګار جوړ شوی دی د انتظامی لخوا نفری او اکسیویټر را رسیدلی دي مالکان متحده ټریډ یونین لخوا مزاحمت جاری دی او مارکیټ مالکان په مفاهمت باندې راضی نه دي په دې اړه د علاقې مشرانو د انتظامی سره په سخاکوټ تړنه کې خبرې اترې روانې دي د مالکان تاجرانو دکانونو بندولو وروسته را جمع شوی دي تاجرانو د صدر وینا ده چې د عمل سره 350 خاندانونه بیروزګار شي